السلام علیکم خوږو عزیزانو زه ډاکټر یعقوب رضا نومند یم د عمومي داخلي او د زړه امراضو متخصص بیا ستاسې په خدمت کې نن د مایکارډیال انفارکشن په هکله خبرې کوو اکیوټ کرناري سندروم د زړه حمله یا هارت اټاک او د هغې تداوي لومړی برخه ده البته عزیزانو د زړه درد د زړه په ناحیه کې درد یا هارت پین د زړه په ګراف کې مشخص تغییرات یا په ای سی جی کې مشخص تغییرات او همداشان د قلبي مارکرونو لوړېدل یعنی کارډیاک مارکرز انکریزینګ د دې حملې اصلي نښې نښانې دي. عزیزانو راځي چې د اکیوټ کوروناري سندروم په هکله خبرې وکړو. په دې کې درې حالته شامل دي چې یو ته وایي سټیمي یا ST segment elevation myocardial infarction دی چې په دې کې تروپانین په وینه کې جګیږي حتی ډیر جګیږي. بل ته ST elevation منځته راځي البته د زړه په ګراف کې ST جګیږي. په انسټیمي یا نان سټیمي کې تروپانین معمولا جګیږي په دې کې هم کېدای شي ډیر جګ شي ولې د زړه په ګراف کې کوم مشخص تغییرات منځته نه راځي. maybe unchanged no ST segment elevation. دریم حالت انسټیبل انجینا وي انجینا پیکټورز ورته هم وایي چې په دې کې البته کریکټریسټیک سیمپټوم منځته راځي بټ ای سی جی ان تروپانین آر نورمال. البته درد ځانګړي او مشخص خصوصیات لري. تروپانین معمولا نورمال وي ای سی جی هم نورمال وي. دغه درې خصوصیات چې ما تاسو ته وویل البته دا په تشخیصي تفریقي کې ډیر زیات کومک کوي. درې اصلي نښې نښانې د مایکارډیال انفارکشن یا د زړه د حملې په تشخیص کې یعنی 3 important signs and symptoms of myocardial infarction. اول هارت پین درد د زړه په ناحیه کې. دوهم په ای سی جی کې ځانګړي مشخص تغییرات. دریم کارډیاک مارکرز انکریزینګ یعنی د زړه د مخصوصو مرکرونو لوړوالی. نن موږ د انسټیمي او د انجینا پیکټورس په هکله خبرې نه کوو. نن فقط د سټیمي یا د ST segment elevation myocardial infarction په هکله خبرې کوو. باقی مانده به په دوهم او دریم درس کې په دې باندې به خبرې وکړو. د زړه په ناحیه کې درد ډیر شدید وي. دوزخي درد ورته وایي. خنجري درد ورته وایي لکه په چاقو یا خنجر چې زړه سوری شي. درد هر طرف ته انتشار پیدا کوي. درد چپې غاړې لاندنۍ چپې ژامې او چپ لاس یا بازو ته انتشار مومي. درد کېدای شي د سترنم یا د سینې د هډوکي څخه تیر او د دواړو ولو په منځ کې مستقر شي. شدت مومي کېدای شي لاندې طرف ته ګېډې طرف ته انتقال شي یا ښی طرف ته انتقال شي. مریض ته ویجیټیټیو سیمپټومز پیدا کېږي. مریض ډېره خوله کوي او هیجاني کېږي. احساس د مرګ کوي. همداشان کېدای شي مریض ته استفراغ او زړه بدوالی پیدا شي. په زړو خلکو کې کېدای شي درد دومره شدید نه وي. هیله ده چې محترم ډاکټر صاحبان دې ته متوجه اوسي. راځئ عزیزانو اول د زړه د نورمال ګراف په هکله خبرې وکړو بیا به وروسته کوم تغییرات چې د انفارکشن په صورت کې منځته راځي په هغې به وغږیږو په ډېر خلاصه ډول. دا یو ای سی جي ده. دا یو نورماله ای سی جي ده. دا څه رقم منځته راځي باید ووایي چې په زړه کې یوه غده ده چې هغه ته سینوډ وایي یا سینوس غده ورته وایي. هلته سیګنالونه مخصوص امپولسونه البته تولیدېږي هره لحظه. د انسان په ټول عمر کې هر لحظه هر شیبه مخصوص سیګنالونه یا امپولس ورته وایي هغه تولیدېږي او بیا د زړه مختلفو برخو ته ځي. د زړه د ټولو عضلاتو څخه تېرېږي چې البته بیا دا د یو مخصوص ماشین په واسطه چې دی ګراف ماشین ورته وایي هلته د هغې په واسطه ریکارډ کېږي او بیا داسې ای سی جي ترسیموي. البته دغه شکل ای سی جي چې تاسو ګورئ دا نورمال دی. دغه ته پی وایي. په دې نه موږ خبرې نه کوو چې دا ای سی جي د
ټولو برخو په هکله خبرې نه کوو ځکه دا یو لوی مبحث دی. په دې هکله به انشاءالله بیا په تفصیل سره نور درسونه ولرو. دې ته خپله پی وایي دغه شکل که تاسو ګورئ بیا دغه چې راځي دا کیو آر اس دې ته کامپلیکس د کیو آر اس ورته وایي. دې ته اس ټي سیګمنټ دا ډېره اړینه او ضروري ده چې په دې باید پوه شئ. دغه ته ټي موج وایي. د دې نه وروسته ټي نه یو بل موج هم راځي چې هغې ته یو وایي، خو هغه دومره کلینیکي اهمیت نه لري. البته د الکترولیتو د ډسبالانس په صورت کې دغه کېږي، دونه کلینیکي اهمیت نه لري. بیا پی راځي، بیا نورمال دغه کیو آر اس کمپلیکس ترسیمېږي، بیا ورپسې اس ټي، بیا ټي او بالاخره په دې شکل باندې راځي. په دغه ګراف کې تاسو وګورئ دغه په دې شکل دا پی دی، دا کیو آر اس کمپلیکس دی، بیا دا ټي دی، بیا ورپسې راځي بیا پی تشکیلیږي، بیا په همدې شکل دا نورمال ګراف دی، منظم ګراف دی، ریتم سینوس دی، دا په دې شکل باندې ترسیمېږي د مخصوص ماشین په واسطه باندې چې هغې ته الکتروکارډیوګراف ورته یا د ای سی جي ماشین وایي. البته ای سی جي ډېر باریکیات لري، په دې هکله انشاءالله په آینده کې خبرې کوو. عزیزانو که چیرې په لومړي ځل تاسو د مریض په ګراف کې ال بی بی بي وګورئ، یعنې لیفت بنډل برانچ بلاک وګورئ، په دې صورت کې دا به مشکله وي چې موږ قضاوت وکړو چې آیا دا خپله اس ټي سیګمنټ الیویشن دی یا خپله مایکارډیال انفارکشن یا د زړه حمله ده. نو په دې صورت کې موږ سره د سکربوزس کریټیاري کومک کوي. البته د ال بی بی بي یا د لیفت بنډل برانچ بلاک په موجودیت کې اول موږ باید په دوه ترمونو باندې ځان پوه کړو چې یو ته یې کنکورډانت وایي او بل ته یې ډسکورډانت وایي. کنکورډانت کله چې د کمپلیکس د کیو آر ایکس کمپلیکس او د میټ اس ټي او خپل د ټي موج یو طرف ته یعنې یو جهت ته ګوري، او ډسکورډانت کله چې دا ټول مختلفو جهتونو یا طرفونو ته ګوري، څه لاندې او څه پورته. راځئ چې د سکربوزس کریټیاري په هکله خبرې وکړو. د سکربوزس کریټیاري په لاندې ډول یعنې درې ډوله دي. یو ته یې کنکورډانت اس ټي الیویشن چې له 1 ملي متر څخه جیګ وي. که دغه اول شکل کې تاسو وګورئ په ګراف کې دلته وګورئ دا خپله د اس ټي سیګمنټ یعنې دا خپله اس ټي دا د اس ټي سیګمنټ الیویشن 1 ملي متر څخه زیات دی او یو طرف ته ګوري. ټي هم مثبت دی، پورته ګوري. کیو آر اس کمپلیکس هم دی. دې ته وایي کنکورډانت اس ټي الیویشن دی. البته په هغه لیدونو کې په کوم کې چې د کیو آر اس کمپلیکس مثبت وي، لکه دلته چې موږ ګورو کیو آر اس کمپلیکس مثبت دی. بل ته یې کنکورډانت اس ټي ډیپریشن وایي. البته دا هم د 1 ملي متر څخه زیات وي. په کومو لیدونو کې په V1 V2 او V3 کې. په دې صورت کې کیو آر اس کمپلیکس چې دی دا منفي دی لکه دلته چې تاسو ګورئ، او خپله د اس ټي ډیپریشن یا ټیټوالی هم موږ ګورو چې البته دا هم د 1 ملي متر څخه زیات دی. دلته چې دی ټي مثبت دی. دریم حالت ته یې وایي ډسکورډانت اس ټي الیویشن. دا ډېر بارزه او برجسته ډسکورډانت دی، یعنې هماهنګ نه دي، هیڅ شی هماهنګ نه دي. البته اضافتا د 15 ملي متر څخه دلته که تاسو وګورئ دا موږ داسې فرض وکړو چې دا خپله ایزو لاین دی، له دې څخه دا د اس ټي الیویشن چې دی دا جیګ دی، یعنې 15 ملي متره دا جیګ شوی دی، الیویشن شوی دی. الیویشن جیګوالي ته وایي. البته په کومو لیدونو کې؟ په هغه لیدونو کې چې البته د کیو آر اس کمپلیکس منفي وي، لکه دلته چې دی په دغه دریم شکل کې د کیو آر اس کمپلیکس منفي دی، اس ټي او د ټي دا موجونه چې دي دا مثبت دي، او اس ټي سیګمنټ هم پورته جیګ شوی دی. نو پس په لحاظه موږ حکم کولی شو چې دا د سکربوزس کریټیري دي. که چېرته دا شکل تاسو وګورئ تاسو کولی شئ په ډېره اسانۍ سره د مایکارډیال انفارکشن تشخیص تفریقي وکړئ.
ما مخکې ویل چې د زړه په ګراف کې د سټیمي یا د انفارکت په صورت کې د اکوټ کروناري سندروم یا د سټیمي په صورت کې مخصوص تغییرات منځته راځي. اول په دې باید موږ باید پوه شو، دا ډېره مهمه ده. ټي اس ټي سیګمنټ او کیو ماوچ. ټي ماوچ دا کېدای شي نیګیټیو شي په ابتدا کې، لکه دلته چې تاسو ګورئ ټي نورمال مثبت وي په دې شکل وي، ولې کېدای شي دا منفي شکل وي ابتدا کې په شروع کې د مرض د حملې، او بیا وروسته کېدای شي جیک شي سوپر اکیوټ ټي منځته راشي. اس ټي سیګمنټ دا چې دی نورمال داسې شکل لري، افقي وي ایزولاین دی، ولې په انفارکت مایکارډیال انفارکشن کې دا کېدای شي جیک شي. دې ته وایي اس ټي سیګمنټ الیویشن، لکه دلته چې تاسو ګورئ. او بل دا چې کیو ډېر عمیق وي، کېدای شي په کلاسیک انفارکت کې کیو ډېر ژورېږي یعنې عمیق کېږي، چې وروسته په دې هم خبرې کوو. راځئ بالاخره دې ته راغلو چې دا اس ټي سیګمنټ الیویشن دا څه رقم وي. دلته تاسې ګورئ چې دا د یو پیشکې عکس دی، که دا د دې سره مقایسه کړئ د دغه منحني سره کټ مټ لکه د پیشکې ملا، پیشکې خپله ملا جګه کړې ده، که دا پیشکه موږ دغلته په دغه منحني داخل د دغه ګراف کې کېږدو کټ مټ دا شکل اختیاروي. دلته وګورئ په دغه شکل کې بیا تکراروم اس ټي چې دی داسې باید وي، افقي وي ایزولاین وي، صحیح ده، په افقي شکل ایزولاین وي، په یو لاین کې باید وي. ولې دلته که موږ وګورو دا خپله چې دا اس دا ټي دا اس ټي جګ شوی دی، یعنې الیویشن منځته راغلی دی، الیویشن جګوالی ته وایي، صحیح ده. نو داسې راټیټ شوی دی په دې شکل. دا کټ مټ تاسو کولی شئ د پیشکې د ملا سره مقایسه کړئ. که داسې شکل تاسو وګورئ نو تاسو حکم کولی شئ چې دا خپله اس ټي الیویشن دی، چې دا په کلاسیک انفارکت کې منځته راځي یا د مایکارډیال انفارکشن په صورت کې منځته راځي. هیله ده چې دا تاسو حفظ کړئ. جست ریممبر اټ بای هارټ. عزیزانو بل ما مخکې ویل چې د انسټیمیا او د اسکیمیا په صورت کې هم دا اس ټي ډیپریشن کېدای شي منځته راشي په شروع کې، او د اسکیمیا په صورت کې کېدای شي ټي منفي شي. په دې هکله موږ بیا په بل لیکچر یا درس کې خبرې کوو. اسکیمیا چیسته وي؟ اسکیمیا یا ایشیمي دا په دې معنی چې د زړه په رګونو کې چې د یو تنګي موج نیروینګ منځته راشي، مطلق اکلوژن یا بندش نه وي، ولې یو اندازه رګونه تنګ شي، په دې صورت کې د وینې جریان کمیږي او د بلاد سپلای عضلاتو ته د قلب یا د زړه عضلاتو ته کمیږي، اکسیجن نه رسیږي. په دې خاطر داسې یو ټي راځي چې دې ته موږ وایو منفي یا نیګیټیو ټي. داسې حال کې چې مخکې ما ویل چې دغه ټي چې دی تاسو کولی شئ داسې باید وي، په دې شکل وي. ولې په اسکیمیا کې یا په ایشیمیا کې کله چې وینه نه رسیږي په نسبي ډول عضلاتو ته دا منفي کېږي. نو دا کېدای شي عبوري وي، ترانزیشنل ګذري وي، بېرته عادي کېږي. او انسټیمي دا هم یو بل بحث دی چې موږ ورپسې په دې هکله بیا وروسته خبرې کوو. په دې کې دا اس ټي دغه اس دا ټي چې ډیپریشن دی، که دا موږ د ایزولاین ونیسو دا ټیټ شوی دی. عزیزانو هیله ده چې دا تاسې حفظ کړئ او په تشخیص تفریقي کې بالخصوص د انفارکت په تشخیص کې له دې څخه استفاده وکړئ. د مریض ګراف باید په جریان د 10 دقیقو کې له هغه شیبې نه چې مریض ته درد پیدا شوي باید واخیستل شي. عزیزانو د مایکارډیال انفارکشن یا د سټیمیک کرایټیریا په لاندې ډول ده. دا یې ډېره اساسي کرایټیریا ده. کله کله د مریض په ګراف کې کلاسیک اس ټي سیګمنټ الیویشن او د هغه معکوس تصویر په مقابلو لیډونو کې لیدل کېږي، یعنی mirror reflection in opposite leads، لکه په هنداره کې چې تصویر وي. دا ډیره یو مهمه نښانه ده چې انفارکت تاییدوي. راځئ مخکې له دې نه چې په دغه ګراف باندې دغه چپ طرف ته په دې باندې خبرې وکړو، راځئ په دغه ابي رنګه
شکل باندې خبرې وکړي. دغه ته کیو دی، ډیپ کیو، عمیق کیو چې داسې شکل لري نورمال دومره ژور نه وي، ډیپ نه وي. دا څنګه تعاسس کوي د احتشای میوکارد یا د مایکارډیال انفارکشن په صورت کې. راځي چې لږ شانتې په خلاصه ډول په فزیالوژي خبرې وکړو، د زړه په فزیالوژي باندې. زړه شرايين لري، واړه واړه شرايين یا شریانونه چې هغې ته کرناري ارتیریز وایي یا شرايين اکلیلي ورته وایي. د هغې له طریقه وینه، اکسیجن او غذایي مواد د زړه ټولو عضلاتو ته رسیږي او زموږ ستاسو زړه فعالیت کې تقلص کوي نورمال، او وینه پمپ کوي ټول وجود ته. موږ تاسو ژوند او حیات لرو. نو کله چې دغه رګونه د زړه واړه واړه شریانونه دغه بندش پیدا کړي یا لږ شانتې تنګ شي یا خو بنا پر علتونه ډېر زیات دي، پر هغې نن خبرې نه کوو. بیا نو د زړه عضلاتو ته یا د زړه عضلې ته چې میوکارد ورته وایي، هلته وینه نه رسېږي، اکسیجن نه رسېږي، غذایي مواد نه رسېږي. اول اسکیمیا منځته راځي. اسکیمیا یعنې خپله هلته د اکسیجن د کمبود سره د زړه عضلات یا میوکارد مخامخ کېږي، چې دلته بیا اول منفي ټیو راځي. ما مخکې تاسو ته ویل په بل نورمال ګراف کې او هغه پاتالوژیک ګراف کې دا منځته راځي. بیا کله چې د زړه دغه د کورناري ارتریز دا په مطلق ډول یا په تقریبا 80-90% بند شي، وینه نو بیا نه رسېږي د زړه عضلاتو ته یا میوکارد ته وینه نه رسېږي. بیا د خپل د زړه هغه عضلات یا هغه ناحیه کې چې دغه مایکارډیال انفارکشن منځته راغلی، هغه چې کېږي تک توریږي. انفارکت په معنا د نیکروز کېږي، هلته نیکروز منځته راځي. نیکروز تعسس کوي، یعنې انساج د هغې برخې د زړه د هغې برخې کله چې ورته وینه ونه رسېږي له منځه ځي او نیکروز منځته راځي، انساج مړه کېږي، بیا له فعالیته وځي. او همدا علت دی چې نښې نښانې په وجود کې منځته راځي د زړه په ناحیه کې، لکه درد او په ای سی جي کې تغییرات. البته د کیو تعسس سره په منځته راځي. صحیح ده. اول موږ تاسو ویلي چې نورمال حالت، نورمال ګراف موږ تاسو هلته مخکې مطالعه کړه، هغه په دې شکل باندې موجود وي، تاسو په هغې باندې پوهېږئ. په اول سر کې کله چې وینه هلته ونه رسېږي یا کمه شي، دلته چې کېږي خپله د پیک ټي منځته راځي، اکیوټ سوپر اکیوټ ټي منځته راځي، ټي ډېر زیات جګېږي. البته دا په 100 دقیقو کې، په جریان د 100 دقیقو کې یو جګ او پیکدار ټي منځته راځي. له هغې نه بیا وروسته په جریان د 100 دقیقو یا ساعتونو کې پروګریشن اف اسټي سیګمنټ منځته راځي، یعنې اسټي سیګمنټ قرار جګېږي او شکل یې تغییرېږي او الیویشن کېږي، یعنې د ایزو لاین څخه جګېږي. همداشان کله چې ساعتونه یا ورځې تېرې شي، په دې صورت کې آهسته آهسته آر چې دی دا له منځه ځي، یعنې لوس اف آر ویف منځته راځي، یعنې آر له منځه ځي او یو منحني شکل منځته راځي. په دغه صورت کې کیو موج منځته راځي، یعنې د کیو ویف فارمیشن صورت نیسي. البته دا په جریان د 100 ساعتو یا ورځو کې. کله چې عزیزانو خپله د ټي ویف انورشن منځته راځي، یعنې پس له 100 ورځو دا خپله ټي بیته انورشن کېږي، معکوس کېږي یا منفي کېږي. د هغې نه وروسته بیا په جریان د 100 ورځو، هفتو، میاشتو، هلته له دې نه وروسته بیا چې کېږي ټي بیرته دوباره نورمال کېږي، یعنې ټي ویف نورمالیزیشن منځته راځي. او په دې صورت کې عزیزانو پرسسټنګ کیو ویف منځته راځي، یعنې کیو چې دی بس تعسس کوي. نو دغه کیو چې دی دا کېدای شي د ډېر وخت لپاره، حتی د ټول ژوند لپاره، تر څو چې مریض ژوندی وي دغه کیو موجود وي. هر ځل چې تاسو د مریض ای سی جي اخلئ، البته د هغه مریض چې مخکې یو ولټ انفارکت تیر کړی، دغه کی به موجود وي. نو په همدې خاطر عزیزانو زما توصیه دا ده که چېرته تاسو د لومړي ځل لپاره د مریض په ای سی جي کې کیو وګورئ، مه وارخطا کړئ. د مریض نه پوښتنه کوئ چې تاسو پخوا مایکارډیال انفارکشن یا د په اصطلاح د زړه حمله یا سکتم تېره کړې ده که نه ده.
دا حتما پښتنه وکړي. ډېر مریضان په خپل دوسیه په ارشیف کې خپل ای سی جی لري، پخواني یعنی ولټ ای سی جی د نوې ای سی جی سره مقایسه کوي، کمپیر کوي. که چېرته په نوې ای سی جی کې هم کیو موجود وي، پخواني کې هم موجود وي، دا معنی ورکوي چې د مریض یې پخوانی یو انفارکت درلودو. ولې کېدای شي انفارکت تکراري شي، د دوهم ځل لپاره شي، د دریم ځل لپاره شي، او داسې نور. نو بیا دلته کوم شی چې تاسو سره کومک کوي، البته نوې ای سی جی، نوې تغییرات، او همداشان کلینیکي علایم، درد او داسې نور، او په وینه کې د تروپانینو جګوالی، دا تاسو سره کومک کوي. راځئ اوس بیرته دغه ته راشو، ګراف ته راشو. په دغه ګراف کې موږ ګورو چې موږ ویل چې اول راځئ دلته وګورو، دا ای وی ال دی، دا 1 دی، دا 2 دی، دا 3 دغه دی، لیډ دی. دلته ګورو، دلته حتما د ای وی ال او په دې 1 کې خپل اس ټي الیویشن چې دی دا موجود دی. ګوره که نورمال دلته موږ دا ایزو لاین ونیسو، دا افقي لاین دی، دلته ګورو چې دا اس ټي جګ شوی دی، دلته هم جګ شوی دی، دلته خو لا بیخي جګ شوی دی په دې وی 1 2 تر وی 6 پورې. په دغه ټولو لیډونو کې اس ټي جګ شوی دی، خو زیاتره بارز چې دی په دغه وی 2 وی 4 کې دی. ګوره دلته ما د حلقه چاپیره کړي اس ټي الیویشن، ګوره څومره جګ شوی دی، جګ شوی دی، په نور کې هم جګ شوی دی، ولې دلته ډېر زیات دی. او دلته بل مخکې چې ما ویل، دلته کیو هم تاسس کړی دی، یعنی کیو ډیپ عمیق شوی دی. دا معنی ورکوي چې پس له ډېر وختو څومره وخت کیو تاسس کړی دی او کی موجود دی. دې کې کوم شک نشته، there is no doubt. دا خپل انفارکت دی، مایکارډیال انفارکشن دی. عزیزانو دلته نور هم معلومیږي چې دا خپله د یو سوپراوینټریکولر اکسترا سیستلي ده، دلته د وینټریکولر سیستلي چې لږ شانتې البته هغه نه معلومیږي، هغه هم شته دی. او دا اس ټي ډیپریشن دی، دا په دریم کې ده، چې دا خپله دې ته وایي ریسیپروکل چینجینګ یا ډیپریشن، دا هم موجود دی. دا په دې معنی ورکوي چې مخکې موږ ویل که په اقلا په یو دوه لیډونو کې دلته خپله د اس ټي الیویشن موجود وي، لکه دلته د هغوی معکوس یا میرر ریفلیکشن معلومیږي، چې دا هم یو ډېر ښه کنفرمیشن یا تایید د انفارکت د عزیزانو. نو دې ته باید متوجه اوسئ عزیزانو. دلته نور شیان هم شته، خو په هغې موږ نن نه غږېږو. راځئ دغه ګراف وګورو. ریتم چې دی سینوس دی، with a heart rate 85 per minute، یعنې د زړه ضربان 15 په یوه دقیقه کې دی. سینوس ریتم په څه معنا ده؟ په دې معنا چې خپله امپولسونه یا سیګنالونه د سینوډ په غده کې جوړیږي او پی تشکیلوي. همداشان نورمال کارډیاک اکسس موجود دی، دا په دې معنا چې خپله په لیډ ټوکي آر چې دی نسبت د R1 او د R3 دا جګ دی. همداشان په V2 V3 V4 V5 او V6 او همداشان AVL او سلایټلی په لیډ 1 کې اس ټي الیویشن موجود دی. دلته وګورئ، دلته موجود دی، اس ټي ډېر جګ شوی دی او بارز او برجسته دی. همداشان reciprocal depression، اس ټي depression in lead 2 3 او lead IVF کې کتلی شو. دلته reciprocal اس ټي depression وایي، یعنی معکوسو لیډونو کې، متقابل لیډونو کې. موږ مخکې ویلي چې reciprocal څه معنا؟ دې ته متقابل وایي یا انعکاس ورته وایي، لکه سړی چې په هنداره کې خپل تصویر ګوري، دغه ته وایي. پس فلهذا موږ کولی شو چې ووایو چې دغه یو اکیوټ انټیریور مایکارډیال انفارکشن دی، ځکه په ټول په دغه لیډونو کې خصوصا په V3 و 4 کې چې دي خپله اس ټي الیویشن موجود دی. دلته بیا هم باید که دلته نظر وکړو په دغه V5 V6 او 1 او اویل کې هم جګ دي. په دې خاطر موږ کولی شو چې نه تنها
دا یو انټیریور مایکارډیال انفارکشن دی، بلکې ویل شي انټیریور لاترال انفارکشن هم دی. دا هم کیږي، بعضې وخت کیږي چې البته د زړه ټول جدار یعنی د مایکارډ ټول جدار تخریب شي او د انفارکت صورت ونیسي، هغې ته بیا ترانسمورال وایي. هر رقم انفارکت امکان لري. عزیزانو، نو په دې هکله موږ په کافي اندازه خبرې وکړې. انشاءالله چې په راتلونکو مبحثونو درسونو کې به د ECG په نورو برخو کې هم وغږیږو. راځئ یو څه اکسترا یا ضروري معلومات د posterior diaphragmal یا د لور یا د inferior myocardial infarction په هکله. معمولا کله چې دغه انفارکت تاسس کوي نو په ECG کې موږ په لید 2 3 او اویف کې دغه تغییرات ګورو. دلته چې تاسو ګورئ دا ST elevation د تغییر کړی دی، دلته جیک شوی دی، ST elevation شته، په اویف کې هم شته. چې شی چې په لید 2 او لید 3 کې وي هغه په اویف کې تاسو کتلی شئ. دا په شکل د کنټرول همیشه دې ته باید تاسو توجه وکړئ. بله دا چې دا انفارکت چې دی دا posterior diaphragmal انفارکت چې دی دا کله کله ډېر خطرناک وي او کله کله د early complication سبب ګرځي، حتی د ventricular fibrillation سبب هم ګرځي او کله کله کېدای شي د مریض د مرګ باعث وګرځي. په دې خاطر که چیرې تاسو د سب کلاویکولاریس یا د وینا سب کلاویکولاریس کاتیتر مهارت لرئ، خصوصا هغه ډاکټر صاحبان چې په انټنسیو کیر یونټ کې وي، د دوی باید دغه مهارت زده وي چې د وینا سب کلاویکولاریس کاتیتر مریض ته تطبیق کړي، تر څو وکولی شي په ډېر اسانۍ سره او هر نوه دوا او میډیکیشن مریض ته تطبیق کړي د کاتیتر له طریقه. دا اسانه طریقه ده، کېدای شي ستاسو مریض ته نجات ورکړي. زما په خپل شخصي تجربه کې هم دا ډېر ځلې واقع شوي دي چې یو 43 کلن ځوان سړی چې دغه posterior diaphragmal یا inferior myocardial infarction یې تاسس کړی و، نو بیا نو د اصولو د پروتوکول په اساس باندې په بنیاد باید دته ما خپله د وینا سب کلاویکولاریس کاتیتر تطبیق کوو. دا هم د ډاکټر لپاره ښه ده، هم د نرسانو لپاره، هم د مریض لپاره. په اسانۍ تاسو کولی شئ عزیزانو، بیا هم تکراروم چې مریض ته ټول خپل هغه میډیکیشنز چې ده، دوایي چې ده، په اسانۍ طریقه مریض ته تطبیق کوي. هم وخت هم کم ضایع کوي او هم یو معاصر او اړینه او یو مهمه د پروسیجر دی. عزیزانو، مننه قدرمنو عزیزانو، د لیدو او اورېدو څخه مو له یاده مو ونوځي چې دغه مهم طبي چینل چې په خوږه پښتو ژبه نشرات کوي درسره سبسکرایب کړئ او د دوستانو سره شریک کړئ. په ټولو سوشل میډیاو کې د دنیا په ګوټ ګوټ کې تاسې کولی شئ چې هم یې واورئ او هم یې وګورئ. تر بیا ډاکټر یعقوب رضا مومند، خوښ اوسئ، صحتمند اوسئ راته عزیزانو.